بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اړوند را سلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله اوسه کاله اوسه د خبرو خبرونه ده په خبرونه کارته زه مارشال حلیم کوم دوستانه په اوسنۍ خبرونه کې بیا هم هڅه کوو په یو مهمه مسله بحث کوو چې ورته د افغانستان د هوایي حریم پاک له سرپرست وزیر ښاغلي ملا محمد یعقوب تازه څرګندونې دي. تېره ورځ د ځوان افسرانو فراغت غونډه کې سرپرست وزیر ملا یعقوب ویل چې د افغانستان فضا اشغال ده او موږ هیڅ پواکې نه لرو هر څوک د افغانستان په فضا کې هر څه کوي موږ یې په وړاندې هیڅ نشو کولی. نوموړي د فوج په مسلکیتوب تجهیز او په عصري کولو ټینګار کړی او همداراز ویلي دي چې د ټوپک سره سره قلم ته اړتیا ده تر څو په هیواد کې خپلواکي وساتلی شو. په عین وخت کې د اروپایي ټولنې د بهرنۍ پالیسۍ مسؤول جوزف بورل د ملګرو ملتونو عمومي غونډې په څنډه کې ویلي طالبانو رژیم د خپل منځي اختلافاتو له امله مشکلاتو کې ده موږ هڅه کوو دغه مشکلات نه په استفادې د اصلاح لپاره کار ترې واخلو. دا په داسې حال کې تقریبا له دې وړاندې په څلو کالو کې یو پیړۍ کې دوه ځلې د افغانستان اردو وپاشل شوه. په دغه اردو کې تقریبا زرګونه افسران همدارنګه سربازان په کې وو دوم ځل دپاره پاشل کېږي. اوس اسلامي امارت تقریبا څه د پاسه یو نیم کال کېږي چې په افغانستان واکمن دی او د نوي اردو په جوړولو هڅې روانې دي. تازه څرګندونو کې ډاډ دا ده چې څه د پاسه یو لک د اردو سربازان برابر شوی دی او د اردو لیکي قوي کیږي. موږ په اوسنۍ خبرونه کې په همدغه مسله بحث کوو چې هوایي حریم څومره مهم دی. د هوایي حریم پاک له د ښاغلي ملا یعقوب تازه څرګندونو انګېرنه څه ده؟ څه باید وشي تر څو موږ وتوانیږو داسې یوه قوي اردو لرو چې هم هوایي هم ځمکنۍ بشپړتیا څخه ساتنه وکړي؟ همدغه مسله بحث کوو. بحث کې سره دوه درانه قدرمن شنونکي مېلمانه دي، هر یو ښاغلی غلام محمد لوګر او همدارنګه ښاغلی جمعالدین ناصري دواړه تسلیم شو. مسلیم شو، خیر شته. پیل کې وړاندې لوګر ستاسو سره شو د ښاغلي ملا یعقوب د تازه څرګندونو په هکله ستاسو برداشت څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حلیمي صاحب تاسو ته، ناصري صاحب ته او د تلویزیون درنو لیدونکو ته او کارکوونکو ته احترامات او نیکې هیلې وړاندې کوم. حلیمي صاحب، دا چې د ملي دفاع وزیر خپل لاسونه تش ښیي د هیواد فضائی حریم د خپل واک نه بیرون ګڼي، دا میراث ملي د دفاع ملي وزیر ته دا د خپل کړنو نه ده، بلکې په دې هیواد کې د درې څلوېښت کالو جګړې نه را په دې خوا چې دلته جګړه شوې ده او دلته زموږ سیاسینو دلته جګړه په دې هیواد باندې د پردو په خوله تحمیل کړه. دا میراث نن ملا یعقوب ته پاتې دی. خو زه ملا یعقوب دې ټولو نه اتل وزیر په دې ګڼم چې دی په دې باندې قانع شو چې یاره موږ که چېرته د جوړېدو خواته لاړلو شو نو زموږ لاسونه خالي دي او امکان د دې شته دی چې د هیواد دشمنان بالخصوص د هیواد نږدې دشمنان یعنی زموږ ګاونډیان شاید په موږ باندې د نورو یرغلونو او د نورو د سایسو پلان ولري او موږ نورم برباد کړي. حلیمي صاحب، موږ د افغانستان اردو یا د افغانستان ځواک چې و دا وسله وال ځواک داسې ساده ځواک نه و. دا ځواک د مختلفو صنفونو نه تشکیل شوی و چې د دې صنفونو عبارت ده زمنګ د پیاده ځواک نه و، زمنګ د ټانک د ځواک نه و، زمنګ د توپچی د ځواک نه و. په توپچی کې د توپچی د افیاوا ځواک و، زمنګ د مخابره ځواک و، زمنګ د لوجستیک ځواک و. موږ پکې اکاډمي تخنیک درلود، موږ پکې د هوایی او مدافع هوایی د ځواک درلود. حلیمي صاحب، باید ووایو چې په تیر وختو کې موږ هم چې کله مجاهدین کامیابېدل د کامیابۍ نه مخکې موږ چې شورویان وتل د شوروي په وتلو سره سم کله چې ډاکټر نجیب الله مستقلانه دفاع شروع کړه، حلیمي صاحب زموږ په د ډاکټر نجیب په مستقلانه دفاع کې موږ زیاتې ولسوالۍ په دغه فرضي کرخه کې ته نږدې او حتی زیات ولایتونه موږ په هغه وخت کې د لاسه ورکړو. خو اساسي خبره چې دلته کومه یوه ده سره دې چې موږ فرضي کرخې ته باندې هیڅ حاکمیت نه درلود او زیاتو ولایتونو باندې حاکمیت هم نه و. د هغه وخت حکومت حاکمیت نه درلود، خو
پاکستان چې زمنګا په وسیت ګوري چې پاکستان په دغه شلکلن دور کې چې دلته ناتو هم و او د افغانستان حکومت هم و په دغه شلکلن دور کې تاسو ګوري چې افغانستان پاکستان په کیلومتر دلته راوخته زمنګ خاورې اشغال کړه خو په هغه وخت کې چې په فرضي کرخه باندې چا قطن حاکمیت نه درلود خو دلته ټانک او توپ او تیاره موجود و او د دې ټانک او توپ خطرات پاکستان هیڅ کول یوه خطوه پاکستان چې ټول سرحد د دوی په لاس کې و ټول سرحد د دوی په لاس کې و خو یوه خطوه پاکستان مخته رانغی علت یې څه و علت څه و چې دلته یو ځواک موجود و او هغه ځواک په توپ ټانک تیاره مخابره او توپچی په دې ټولو وسایطو او سلاګانو باندې مسله و حلیمي صاحب زه باید ووایم چې د افغانستان اردو د پیله کومه تصادفي اردو نه وه او د پیله کومه تصادفي نه وه راغلي دلته د اردو افسر د یو قسم او سرباز د یو قسم له مخې چې دا قسم په قرآن ورکول کېده چې دې افسر او سرباز په قرآن لاس کېښوسته او ویلې چې زما خاوره د ما لپاره حیثیت د ناموس لري او دا سلا هم ما د حیثیت د ناموس لري او په دې به قسم خوړل خو دا تصادفي نه ورده اردو نه وه یوازې تصادفي خلک هغه څوک چې هغه په شرق او غرب کې روزل شوي او یا زموږ په ګاون کې ګوډاګیان وو دغه خلکو د دې اردو حیثیت د دې اردو حیثیت او شرافت ته زیان ورسو او تا ولیدل چې په دغه کلونو کې کله چې مجاهدین کامیابیږي زه درته وایم چې نن چې موږ زما وزیر دفاع تشلا ځان خی مخکې مې ویلې چې زما دا زما د وزیر دفاع لاسته راوړنه نه وه چې مثلا یا هغه دا شی په دې وطن باندې نه دی تحمیل کړی چې نه دلته ټانک شته نه توپ شته نه توپچي دافع شته او نه راکټ د هوا د دفع لپاره راکټ شته دا د هغه چانه ورته پاتې دي چې مثلا هغه اووه تنظیمه مخکې و او اته په ایران کې و دلته دا د هغوی نه د لپاره په میراث کې پاتې دي دغه تنظیمونه چې کله په افغانستان ته راځي من څلور سوه او شپږ اتیا جیټ الوتکې درلودلې څلور سوه شپږ اتیا د شپږ زره نه زیات من زری ټانکونه او زری پوشونه درلودل د وسایطو تعداد ما ته معلوم نه و همداراز من د لونا بطرۍ درلودلې من ډي سي ایم سي توپونه درلودل من سکاټ درلودل چې تاسو په پنجشیر نه دا اوس تاسو ولیدل چې من ډي سي ایم سي بیم بیست یک او دا دغه توپونه تاسو د پنجشیر نه راویستل یعنې دا اردو په دغومره سلاو او تجهیزاتو باندې سنبال اردو وه خو مدیریت یې زه بیا هم وایم چې زما د اردو عسکر او افسر تصادفي نه و راغلی دا د قسم له مخې راغلی و خو دا خارجي ګوډاګیان چې خارج کې تربیه شوي خلک وو هغوی چې کله داخل ته راځي ستا اردوی کبار کړه او نن ملا یعقوب په جرات وایي چې یاره ما سره زه په دغه تکلیف باندې اخته یم حلیمي صاحب تا ولیدل چې ستا د اردو افسران ستا د اردو افسران زه ژوندی مثال ویم که کله چې حکمتیار صاحب جلال آباد ته راغی او ده په سپین جومات کې وینا کوله د ده سره به یې ثبت من زه چې موږ څو ډګرمنانو څو ډګروالانو او د دې فرقې قومندان د لیوا قومندان د میټاخان په نامه باقي د لوی درشتي زوی سردار باجوړی افضل لودین او میراج الدین عمران دغه قومندانان جمع مونږه په سپین جومات کې د خراغلاس ته ورلو کله چې حکمتیار صاحب خبرې کولې دا د اردو نابودي او تش لاس حکمتیار صاحب چې کله خبرې کولې نو د خبرو په جریان کې ویلې چې دې خلکو ته نور ضرورت نشته موږ ته یې اشاره وکړه چې دې خلکو ته نور ضرورت نشته که د دې خبرې د سپیناوي لپاره څوک د ما سره غږیږي نو زه آماده یم نو ما قومندان د فرقې دسې په دې څنګله دسې وو چې یو وروره موږ ته خو ضرورت نشته حلیمي صاحب دا هغه لومړنی ګزار و چې د افغانستان اردو ته ورکړه شو سره د دې چې د افغانستان د اردو افسر او سرباز تصادفي نه و یو نه و راغلی د دې خاورې لپاره تربیه شوی و دا د امیر شېر علي خان وخت اردو وه او د دغه تنظیمونو په وخت کې دغه اردو کبار شوه علت یې څه و چې دلته اعتماد نه و او هر چا غوښتل چې د ځان دپاره یو جداګانه اردو جوړه کړي د جداګانه اردو پایلې همدا دي چې تا وکتل چې مجاهدین هم خپله لاره ونیوله او په مخ لاړل مسعود سره د دونه سلاو تا ولیده چې په پنجشیر ننوته حکمتیار صاحب نوی کابل ته داخل شوی و
او صدر اعظم شو خو به ته د ماغی زینه وته امدار از سیاد صاحب امدار از دانور تنظیمونه هم دانور محقق خلیلی دا وتل داتی جو چار چا خپل شخصي وردو جوړوله په څنګه د دې کې دا وکړل چې د بوند کانفرنس نه وروسته بیا دلته هڅه وشوله چې د ملي اردو په نامه کار وکړي د وطن د وطن مشرانو دا غر غوخه کړي او سینې خوروا کړي او د افغانستان اردو د افغانستان د خلکو د وجلو لپاره چې مثلا د طالب سره جنګوله تا داسې فکر کوو چې همدا د اسلام اصلي مدافعین همدا دي او ملام دلته په طرف غږېده او امیر دلته په طرف غږېده دې کې د اردو قصور نه و چې زما اردو مقصره ګڼل کېدله خو بالاخره تا وکتل چې پردي راوړي د پردو په لاره لاړ هماغه خوار غریب د اردو افسر او عسکر دلته پاتې شو نن زه ته وایم زما زوی د مارشال پهیم پوهنتون په څلورم صنف کې هوایي ځواک ته جذب شو د سترګو خاوند شو د روغو سترګو خاوند د روغو لاسونو خاوند د روغ قلب خاوند په څلورم صنف کې دې لاړ هوایي ځواک ته جذب شو دا به پیلوټ کېږي یو نیم کال یې په هوایي میدان کې د انګلیسي کورس ولوسته او په قندار کې د امیر شفر د مخابري امیر شفر مقرر و کله چې دا پیلوټان تښتېدل ماته دی په کورس کې او ماته مې زوی ویلي څنګه وکم ما زما په لمن به تور داغ نه ږدي زه پخوا هم نه یم تښتېدلی او تک زما زوی تښتې به نه نن اوولس میاشتې وروسته زما زوی کله په تشکیل کې دی خوا ځي نوم یې فریاد دی که وزیر صاحب دفاع ما سره پرې غږېږي که د داروندان ما سره پرې غږېږي که کمبل غږېږي ما سره دې پرې وغږېږي هغه کله په تشکیل کې داسې شو کله په تشکیل کو سبا یا بل سبا شاید ما ته کور ته راولېږي ولې مونږ فریاد کوو باید فریاد ونه کړو مونږ د دوم بریدمن تورن لومړی بریدمن جوکتورن او جګړن نه په پخوانۍ اردو کې د جګړن نه پورې د سونګ توکو په صفت کې استفاده شوې ده او دغه ادیرې ټولې په دغه رتبې خاوندانو باندې ډکې شوې دي او په عسکرو ډکې شوې دي زه اسلامي امارت ته وایم ته تر جګړه نه پورې کولی شي ته نه بې لاسونی ته نه بې پخوی او ته نه بې ځواکی زه تا ته یم دغه زما چې دا خپل مثال درته درکړو د دې په خاطر مې درد کړي زه دردمند یم پلار یې یوه لحظه دا وطن پرې نه خوسته خو تا باور ونه کړو د تا نه مخکېني ګلبدین باور ونه کړو نن چې ته ما ته اوولس میاشتې وروسته چې تا سره زما ما پرې نه خوسته او تا ته مې خاندار ته در ولېږه اوولس میاشتې وروسته چې ته ما ته کور ته راتللي رالېږي ولې زه انسان نیم زه پتنه نشم اخیستلی په دې زړه کې نړۍ منډه کړو لوګره بیا هم تاسو سره ګرځم نړۍ منډه کړو ناصر صاحب تاسو سره په ټوله کې غواړم د فوز په اړتیا سره بحث وکړي چې د یو نظام لپاره فوز څومره مهم دی مخکې اشاره وشوې په افغانستان کې تقریبا سل کاله کې فوز جوړ شو تقریبا دوه درې ځلې وپاشل شو اوس بیا یو هڅه روانه ده په ټوله کې یو هیواد څومره مهم دی چې هغه یو قوي فوز ولري بسم الله الرحمن الرحیم خادمی صاحب تاسو ته محترم ملګرو صاحب ته او نشکر اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله خادمی صاحب که زه په خپل ژوند باندې دغه پنځوس کلنه دوره داسې وګورمه نو که دغه فوز د پنځوس کلنې دورې په رابطه باندې اوسنی وزیر جوړوي خو مهرباني دې وکړي داسې فوز یې نه جوړوي یو هیواد ته هغه په دې زه وایمه هر یو وزیر هر یو رئیس جمهور د وطن دپاره چې خدمت کوي داسې وزیر باید وټاکل شي چاغه دې هواد ته ژمنې او دې هواد درد وسره بل هواد نه بډاګي راغلي او دې دلته وروزول سي د دغه تیر 15 کلنې تاریخ به د اوسنۍ وزیر ټول مطالعه کی او لکه څنګه چې اوسنۍ وخت چې تر اوسه پورې په افغانستان کې ټول افغانستان د دوی په تصرف کې ده او به داسې یو نظام دوی جوړ کی چې په تاریخ کې د دې نظام لنګول بیا را نشي لکه څرنګه چې چین هیواد نظام جوړ کړی ده د میلاد نه مخکې او اوس هم هغه نظام پکې چلیږي او هغه اردو پکې ده ولې زموږ اردو د هر ریزم او د هر حکومت سره تبدیلیږي او د منځه ځي وجه یې همدا ده چې په وزارت دفاع کې د وطن خلق نشته ده جاسوسان دي خاینان دي باید دا خاینان ټول تصفیه شي د منځه نه ده دوی باید لرې شي داسې یو مشخص خلک چې د هیواد ته د دې هیواد درد د دې ولس درد او د دې خپل هیواد پرمختګ او څنګه پالیسی مخې ته ویسي نړیوالو سره باید دې سیالي وکړي زه وایم چې دا اوسنی تیر پوځ چې تاسو وګورئ دا د چا په لاس کې و چا ړنګه کړله
ولې یو ګون یا یو سیاسي ګون یا نه ده یو نظام باندې کودتا کیږي یا یو وزیر نه دراجیږي په یو هیواد کې بغاوت کوي ولې مخه نه نیول کیږي ولې فوز مخه نه نیوزي ولې نه ده د کودتا سره مخ کیږي ولې زمونږ نه ده دغه کلنې شل کلنې دیش کلنې پنځوس کلنې زمونږ د منځه ځي دغه ټوله خادګان نه ده د وزارت د دفاع نه ده زه وایم چې باید داسې یو مدیریت نه ده جوړ شي چې د هغې مدیریت نه ده د هغې مدیریت ښه پالیسي ولري ښه مخ په وړاندې پیشرفت ولري نه داسې مدیریت باید جوړ نه شي لکه څنګه چې اوس وزیر صاحب وایي چې یاره زه هوایي فضا زما لاس کې نه ده زه وایم ستا سره نه هوایي فضا شته او نه زمیني فضا در سره شته زه وایم اوس افغانستان څلور دېرش ولایته د اسلامي عمارت په لاس کې ده څنګه کولای شي چې یو هیواد ته خدمت وکړي او یو هیواد څنګه مخ په وړاندې بوځي هیواد خو نه ده د نظام په رابطه باندې ځي د فوج په رابطه مخې ته ځي ته څنګه کولای شي چې خپل هیواد مخې ته ویسي تا سره ولوسونه شته افغانستان څلور دېرش ولایته شته حاکمیت ټول نه ده د افغانستان تاسو سره ده تاسو کولای شي چې داسې یو تاریخي اردو جوړه کړئ چې تل دپاره نه ده په افغانستان کې پاتې شي ستاسې برداشت سره څنګه کېدای شي چې دغسې اردو رامنځته شي د چا په تندي لیکل شوي چې دا سړی وطن ته صادق دی من تاسو ورته اشاره وکړه پنځوس کلو کې لګور سیمه مخکې اشاره وکړه موږ په ټیټه کچه ګڼې قربانۍ ورکړې هغې په اړخ هر اړخ کې وي که هغه مثلا عسکر و که هغه په اصطلاح طالب و که هغه مجاهد و دا قربانۍ د خاورې په نامه د اسلام په نامه ترسره شوه خو په سر کې سوداګري وشوه وزارتونو یا په سر لوړه کچه سیاسي سوداګري وشوه په دغه برخه کې اوس نو تاسو اشاره کوئ څنګه کېدای شي موږ تېرې تجربې بیا تکرار نه کړو حلیمي صاحب که په تېرې پنځوس کلنې دورې ته موږ تاسې ځیر شو نو په پنځوس کلنه دوره کې مخکې دوره خو پرېږده دا پنځوس کلنه دوره چې وګوري موږ نه ده خارجي هیوادونه نه پرېږدي په سر کې یو خواته امریکا ده په سر کې یو خواته اروس ده دغه زموږ حکومتونه چې د منځه ځي دغه دواړه هیوادونه د منځه یې وړي موږ څنګه کولای شو چې دا خپل هیواد هم جوړ کړو دواړو سره داسې پالیسي نه ده مخې ته ویسو چې هم هغوی موږ سره همکاري وکړي هم زموږ هیواد پر مخ لاړ شي داسې یو سړی باید ونه ټاکل شي چې د بل هیواد نه راشي او هغه وایي چې دا ډېر پوه شخصیت ده باید هغه مطالعه شي زموږ اردو چې ړنګه شوی ده د خارجي هیوادونه نه ده ړنګه شوی ده باید نور ړنګه نه شي زه وایم چې داسې یو اردو جوړه شي دې هیواد ته چې دا هیواد مخ په وړاندې لاړ شي دې هیواد ته داسې اردو جوړه نه شي چې یاره لکه مخکې شل کلنه دوره چې زه په پنځلس زره او په شل زره او په دېرش زره روپۍ معاش باندې راړم دا د هیواد هر کورنۍ باندې فرض ده چې خپل هیواد وساتي او خپل ځوان نسل نه ده دې اردو ته ورکړي او دا اردو نه ده په پښو ودري دا زمونږ باندې د هر کور باندې فرض ده لکه څنګه چې یو فامیل موږ سره کوم مدیریت کوو همداسې باید نه ده دا هیواد هم داسې مدیریت ولري په مخ لاړ شي زه چې خپل کورنۍ ساتم او د خپلې کورنۍ مدیریت کوم او د خپلې کورنۍ ته هره وظیفه ورکوم باید د هیواد دپاره هم زه یو ځوان ورکم یو زوی ورکم یو ورور ورکم چې د هیواد دپاره خدمت وکړي نه داسې سړی چې هغه د یو معاش دپاره ځي او د معاش دپاره هلته ما ته خدمت کوي او کله چې معاش پرې ودرېږي او بیا زما په هیواد جنګي او مور ورته ټیلیفون وکړي چې بچی راشه زه داسې مور په هیواد کې نه غواړم زه داسې پلار په هیواد کې نه غواړم چې هغه د هیواد د هیواد د اشغال لپاره خپل زوی کور ته راغواړي چې زما زوی شهید نه شي نه باید زما زوی که زما ورورې په دې هیواد باید شهید شي په دې خاوره باید شهید شي داسې اردو زه غواړم زه ښاغلي وزیر ته داسې وایم چې تاریخ باید په تا باندې ونه غږیږي تاریخ باید نه ده تا باید سورلډه یاد کړي تاریخ داسې یاد نه شي لکه څنګه چې لوګری صاحب د حکمتیار خبره وکړه څنګه لکه مخکې نه ده چې مخکې یادونه شوې تیر نظام کې زه وایم دغه مخکینی اردو چې تاسې وګورئ حلیمي صاحب همدغه کوم سوګند چې ورکړ کېږي دا همدې قرآن وهلې دي که تاسې فکر وکړئ د نجیب وخت کې زه وایم ته د هیواد بچی وې ته که هر چا سره جنګېدلې صحیح ده نظام تا سره و هیواد تا سره و اردو تاسو تاسې فکر کوئ شاه نواستانی څه وکړل هیواد یې خرڅ نه کړ لاړ نه په تیاره کې همدې تنظیمینو ته لاړ نه زه وایم که ته هر رقم دلته دا هیواد زما په نوم باندې چې هر رقم څوک را جګېږي زه باید نه دا صحیح مبارزه ورسره کوم زه د هیواد نه باید دفاع وکړم زه وایم چې تا شاه نواستانی دومره خلق وروزل اخر کې دې څه وکړل ته خو همغه سړي ته ورغللی چې تا په بد الفاظ یادو تا ورته نه ده بد الفاظ تا ورته پاکستانی ویلې تا ورته پنجابۍ ویلې ولې تا خپل هیواد ته نه ده خرڅ کړ ولې هغه هیواد ته نه ده د خپل هلیکپټر سره ته تسلیم شه هغه سړي ته زه وایم باید داسې خلق په دې اردو کې شامل نه شي اردو د هیواد ساتونکی د هیواد نه ده پیاوړی د دې نظام د پاره نه ده چې قرباني ورکړي هغه د دې خاورې بچی بیتی هغې سره د دې خاورې درد باید څه وسرې هغې سره باید نه ده د دې ناموس درد وسرې څه هیواد او څه ناموس یو شی ده تا
ته چې نا خاور پرېګې د خپل ناموس هم تیرېګې مونږ چې دا در په در یو او په دې هیوادونو کې یو مونږ خپل ناموس ته بد کتلې زمونږ ناموسونه ګاونډي هیوادونو ته تلي دي مونږ عمل ته در په در شوي یو ولې مونږ خپل هیواد ته نه ده ژمن نه یو که مونږ خپل هیواد ته ژمن سو هیڅ وخت به مونږ نه ده د خلکو نه ده نه سوال ته احتیاجت ولرو نه به یې نه ده فوج ته احتیاجت ولرو نه به یې صلاح ته فیجو مونږ خود د الحمدلله د هر څه نه مونږ پوره یو خو بدبختانه چې مونږ خر شوي وو باید مونږ خرڅ نه سو کمن گاونډي هیوادونو ماجرو ته اوسم نه دلته د دې هیواد د پاره نه ده اوس ماش مقرر کی اما خد ډیپلومات خد ډاکټوري بلری هغه د دې هیواد د پاره راځي جنگیږي زه هم ولې جنگیږي تراشه د دې نظام ترشا ودرېګه ته ولې هغه تا نه ده تا غولی ولې د خپل هیواد خرابې بدبختانه چې مونږ ټول خرڅیو باید خرڅ نه سو کمن اردو جوړو د نظام د پاره جوړو د دې نظام ترشا ودرېګو به ټول مونږ ودرېګو د اوسم ډیر خلک وایي چې دا نظام یو نظام د نه ده مثال د یو ګوند خلک دي زه هم صحیح ده د یو ګوند خلک دي مخکې هم د یو ګوند خلک وو تیر نه ده شل کلنه پنځوس کلنه دوره هم د یو ګوند خلک وو هلته مخکې څه تصرف نه ده د خلقیانو پرچمیانو سره وو څه د مجاهدینو سره وو څه دا تیر نظام چې چا راوستی او د دې سره وو اوس چې ده د دې سره ده دا نظام دا ټول نظامونه راځي چې سره متعلق وو که دا نظام د وطن د خیر لپاره نه وي د شریعت د خلاف وي او نه ده د د قران عظیم شان خلاف د دې نظام نه ده ولې مونږ د نظام ته داخل شو بد راجک شو د دې نظام په ځای که مونږ چې د قانون په ځان باندې منو د الله کتاب په ځان منو بد نه ده دوی کومه سرغړونه کوي د شریعت خلاف مونږ یې بد مخه ونیسو مونږ بد دوی په سر ووځو مونږ د دوی په ضد باندې بد مظاهره وکړو چې وروره ده د شریعت خلاف ده بد د هیواد سره نه ده ته بد د هیواد خرڅ نه کې د هیواد سره نه ده بد نه ده هغه کارونه کې لکه څنګه چې ته د اسلام په چوکاټ کې وای او عملی هغه څه کار نه کوي باید مونږ ولسونه راجک شو مونږ ولسونه د دې خلکو سره ودرېږو چې تر څو پورې مونږ د دې ولسونه د دې خلکو سره ونه درېږو د دې نظام سره مونږ به همداسې خرڅوي خلک یو همداسې به پاتې یو زمونږ به داسې نظام جوړېږي لکه مخکې چې څنګه جوړ شوی او بیا به مونږ څوک حمایه کوي او بیا به دا نظام ختمېږي نه مونږ وایو چې راځئ دې کړنو نه تیر شو څوک چې مسلکي او د هیواد ته زوی باید نه ده لاشي اردو ته هیڅ ضرورت نشته ده ما ته ضرورت نشته بل ته ضرورت دا په هر کور فرض ده باید زوی ځوان زوی باید دا څوکې اردو ته ورکړي مسلکي زوی باید دا ورکړي هلته هغه مشخص کړي خلک یې ورکړي څوک جذبه نه مشکل دا دی مخکې ورځې اشاره وکړه چې اوس ساماده د سره د ډېرو مشکلاتو مثلا چې په افغانستان کې تیر شو دا یو بېلګې دی ویلې همدغسې په زرګونه بېلګې شته چې خلک آماده دي خپلې خاورې نه دفاع وکړي هغه په فوج کې کار وکړي هغه په رادارو کې کار وکړي هغه په هوایي ځواک کې کار وکړي اوس فرصتونه نشته څه فکر کوي تاسو حلیمي صاحب زه ستا په خبرو باندې رسېږم انشاءالله ستا خالیګه او ډېر شته زه درسره بالکل دا منم چې عمارت اسلامي کې به هم دا خالیګه وي تر څو پورې چې عمارت اسلامي خپلې خالیګه پوره نه کړي او خپلې خالیګه ته نه ده زیر او نه ده توجه ونه کړي دای بم دغه سي نیمګړي او هواد د ولس بم نه نه کوم بم چې تاسو سره کوم کرتا و بیا مونږ کې مې اوږي کې بم ناصر ستا سره کوم لوګر ستا سره اعظم د ظرفیتونو د شتون بحث مره مهم ده په افغانستان کې پوس محل کې په وای زواک د پاره مونږ فکر کوي دا سي ځوانان شته چې په اصطلاح دغه تشړه کې یو از تخنیکی مشکل نه ظرفیتونو مثلا لري مهمه د پښل کال شلو کلو کې تقریبا په جمهوریت کې دغه مشکل چې دوی انتقاد کوي چې وای زواک نیمګړي دی وغسل کسنګ شپ کار ده تاسو مخ اشاره وکړي چې تقریبا د شکل مخې د راکنجی په مدیریت کې پاکستان په شمول د سیمې هیوادونو نه توانځي چې افغانستان په خاورو بریدو کې یو اوی ځواک وکاري رادار موجود او سیستم نو پوس مهال کې که فرصتونه برابرېږي تجهیزات برابرېږي ظرفیتونه څومره شته دلته حلیمي صاحب ما د غتیره دوره کې چې زه خبر وم زمون د اوی ځواک یوازې دلته د نړیوال لخوا نه دلته الکوفتری ورکړ شوی او د الکوفتر لپاره بورد تخنیک او دا تخنیکران روزل شوي وو نو زمونږ د پیلوټانو تعداد نسبت هلیکوپترو ته زیات وو چې زیات پیلوټان چې زما خبرې اوس اوریم زیات پیلوټان زمونږ په اپراسیونونو کې او د کشافانو په حیث باندې د دې په خاطر چې بې وظیفي نه شي مقرر وو یعنې مونږ په د ظرفیتونو په حساب باندې دایم مونږ ظرفیت لرو او انساني ځواک د موږ سره دائم او په دغه شل کلن دور کې انساني ځواک موږ سره وو خو په دې باندې خطول پویږو چې د تخنیک په برخه کې نړیوالو نه غوښتل چې د افغانستان اردو څنګه چې لازم ده د ګاونډیانو په حساب که واقعا دلته همکاري کېدلی نو دغه په دې باندې خو موږ ټول پویږو چې کله د بون کانفرانس دایرېده د بون په کانفرانس کې د پاکستان لومړنۍ غوښتنه دا وه چې
زه اسلامي امارات مطلق په امریکا خرڅوم خو شرطونه لرم. هغه دا دی چې د ډیورن اغزن تار باید زه تیر کړم. په افغانستان کې باید 10,000 تنه اردو وشي. دغه 10,000 تنه اردو باید په زریدارو ټانکونو او په جیټو الوتکو تر هغه وخته پورې چې زما غوښتنې دا باید په جیټو الوتکو دا د افغانستان ټول خلک پرې پوهیږي. یوازې زه پوځي په دې نه بلکې ټول افغانستان خلک په دې پوهیږي چې دا د دې غوښتنه وه. دا چې موږ اجالتاً مثلا کرزی صاحب او د ده ملګري شمال دوستم او دغه عطا محمد نور د دې په خاطر باندې چې دی د قدرت لیونی و دې ته یې نه کتل چېره زه چې دا 10,000 کسه اردو جوړوي ما ته ټانګ نه راکوي ما ته توپ نه راکوي ما ته جیټ الوتکه دی یوازې د دې په خاطر چې دی باید شمال کې امپراتور جوړ شي او دوستم یې هم په همدې ترتیب د دې غوښتنه دا وه چې افغانستان ته باید راشي خو د افغانستان د ګټو دې لپاره لومړیتوب نه لرو او همدا و چې په تېر 20 کلن دوران کې موږ د امریکا نه یوازې دومره وکولی شول چې دغه ټیردار ذری پوشونه پیدا کړو ټیردار ذری پوشونه ځکه ټیردار ذری پوش هغه ذری پوش دی که اندکه یو اغزه هم پیدا شو ټیردار ذری پوش په لاره کې پنچرۍ یعنی موږ ونه شو کولی او نه داسې مدیریت دلته موجود و چې دی دغسې غوښتنه تې کړې وی چې یاره زه باید زریدار ټانکونه ولرم زه باید اخرن ته فکر وکړه مرمۍ د چکسلواکیانه راتلله او توپ روسی و دا یوه شپه مخکې ما ستا په تلویزیون په دغه تلویزیون کې ما ویلي دي توپ ډي سي چې زما زوی د دغه توپ مسلکي دی او دا اوس برحال په امارت اسلامي کې وظیفه لري برحال توپ روسی او مرمۍ د چکسلواکیانه د پیسو په بدل کې خریداري کېده خو دلته وزیر دفاع موجود و دلته اپراسیونونه موجود و دلته رئیس جمهور موجود و دلته ډېر خلک و خو دا مطالبه یې ونه کړه چې یو وروره دا توپ روسی دی او مرمۍ د چکسلواکیانه راځي ته چې دلته همکارۍ دپاره راغلی اقلا زما د اردوګانو دپاره زما د قول اردو دپاره دوه بطري توپونه خو راکړه خو دا ونه شو همداراز د جیټ الوتکو تا ولیدل د په دویمه نړیواله جګړه کې چې کوم جیټان استعمال شوي وو هغه یې موږ تاسو ته راکړل چې ټوله تلفات موږ د هغې جیټانو لخوا ولیدل چې زموږ پیلوټان پکې ولویدل علمي صاحب په خبرو نه کېږي چې مثلا موږ ویو چې یاره زما ځمکه زما خاوره د ځان نه دفاع توان نه لري زما جنرال هم خالی دی زما زه خپل هم خالی زه وایم چې دا قهرمان وزیر دفاع دی دا څه چې بیګا د ویلي دي دا په واقعیت سره د یو ځوان وزیر دفاع سره مناسب دي ځکه دی د قوي احساس خاوند دی چې دی یو راست کاره کوي او خپل ملت نه مطالبه کوي چې ای ملته تاسې د ما سره کومه همکاري کولی شئ په تش لاس دا هیواد دفاع ته ضرورت لري دا هغه څه دي چې د ملت نه مطالبه ده چې په تش لاس دا هیواد د دفاع نه د دفاع لپاره ضرورت لري تا وکتل چې مثلا پاکستاني وزیر دفاع پاکستاني د عیسائی رئیس وزیر دا بدون د کم تشریفاتو راځي له تا سره کینی او ټي ټي پی د ټي ټي پی غوښتنه نه کوي په داسې حال کې چې ټي ټي پی د داخلي موضوع ده ټي ټي پی چې چیرته جوړ شوی دی هغه وخت دی چیرته و ټي ټي پی چې جوړېده په 2000 کال کې پاکستاني آسیا چیرته وه چې نن د ټي ټي پی د ټي ټي پی لارت په ما وایي چې ټي ټي پی تا سره دی ان دا څه ترهګریز ګروپونه چې جوړ شوي دي ولې اروپایان ځان لندوي ولې امریکا په دې باندې ځان لندوي ځکه دا څه ترهګریز ګروپونه چې جوړ شوي دي امریکا په دې کې ته شریکي لومړنی د ترهګرۍ سازمان چې جوړېده چې زه د تعزا ویم عزا چې زما د خاورې نه پکې څوک و د دې زه د عزا ویم دغه پټۍ امریکا ته هغه څه نه کړه نن چې هغه څه چې نن چې ستا په وړاندې باندې مقاومت ښیي یا د پاکستان په وړاندې مقاومت ښیي په دې کې د افغان بچی ګناهګار نه دی زه یوه خبره کوم د ملا یعقوب چې زموږ وزیر دفاع دی عالمي صاحب که موږ ووایو چې موږ اردو جوړو اردو یوازې د امارت نن جوړي که یوازې موږ په امارت متمرکز شو نو بیا ووایو چې د خلق دیموکراتیک ګوند هم ترې جوړ کړ که موږ یوازې په امارت متمرکز کیږو نو ته بیا ووایو چې شمال اتحاد هم ترې جوړ کړ داسې اردو به لکه د شمال اتحاد چې هغه ډګر جنرال زما زوی ته ویلي وو تاسو لطفا امارت ته هغه د شمشاد تلویزیون نه کلیپ راواخلي چې دغه ډګر جنرال سره د اشرف غني او سره د اسدالله خالد زما زوی په شمشاد تلویزیون کې وشرمو ونه ویلي چې تاسو پیاده ته راشئ ویلي وو روزه د هوایي ځواک دپاره روزلی یم پیلوټ راواخلی هغه هغلته هغه ورسره دی قومندان ورته وویلي ولا داسپیشیم پیلوټ شوي نن هغه واقعا
هغه هغه سی وکړه تاسې سره دسی وکړئ ځکه ته باور نه کوې که ته باور ونه کړې او اردو د امارت نه جوړې نو باور ولره چې دا هماغه اردو ده چې خلکو جوړه کړې وه په یو ورځ پنا شوه یو اساسي خبره دلته ده حلیمي صاحب چې د دې اردو دپاره د جوړېدو دپاره من حیث د یو پوځي زه مشوره ورکوم د دې اردو د جوړول دپاره امارت اسلامي سربازان باید د افغانستان د مختلفو اقشارونه کاغذ زارۍ ازبکي تاجکي بلوڅي نورستاني یماقي ګوجري عربي پښتوني د دغه مختلفو اقشارونه دي سربازان راوغواړي او په دې اردو کې دي یوازې پات امارت ته نه متمرکز کېږي ما مخکې درته وویل چې په ټولو نظامونو کې د خلق دیموکراتیک ګوند نه را په دې خوا تر دې دمه پورې د افغانستان دوم بریدمن لومړی بریدمن تورن او جګړن د سون توکي وو او د سون د توک په ډول کارول شوي دي او مړه شوي دي او اخواته د امارت اسلامي هغه د پاکې روحیې له مخې چې ویل چې زه جهاد کوم په هر کور کې درې او څلور مړه دي درې او څلور په هر کور کې مړه دي یعنې دا هغه خلک دي چې دا باید سربازۍ ته راجلب شي دا د افغانستان اردو ده د افسر په صفت مانی په دغه اردو کې دوم بریدمن شته پوهنتون یې ویلی دی زه وایم په لومړي سر کې هڅه وکړه زما وزیر دفاع هغه چا چې پوهنتون ویلی دی اعتماد پرې وکړه اعتماد وکړه او د اردو لوکې ته ځکه دا په ایډیالوژیکي لحاظ باندې خراب خلک نه دي زه نه غواړم چې ته ډګرمن او ډګروال راوله کېدای شي د هغه په ایډیالوژي کې فرق وشي خو جګړن نه راښکته تورن دو لومړی بریدمن او بریدمن دا د اردو لیکو ته جست کو باور پرې وکړه که ته وایې چې نه یوازې امارت نو بیا دا هماغه اردو ده ناصر صاحب دغه مسله ډېره مهمه ده اعتماد ډېر مهم دی موږ متاسفانه یوازې نه چې په نظامي برخه کې موږ په ملکي برخه کې هم په اکثرو دورو کې چې کله انقلاب یا تغییرات رامنځته شوي بې اعتمادي شوې ده هغه کدرونه هغه په اصطلاح باندې ځوانان چې هغوی کولی شي په ډېرو مواردو کې کار کړی هغه بې اعتمادي رامنځته شوې ده هغه ساحنې لرې شوې بالاخره تشه رامنځته شوې ده اعتماد څومره مهم ده نظام باید څوک اعتماد سازۍ دپاره څوک وي تر څو موږ واقعا رښتینی نظام ولرو حلیمي صاحب که تاریخ ته ځیر شو کومه ورځ نه ده چې داود خان کله کودتا په دې افغانستان کې وکړله یو غټه بدبختي رینه ده ټول افغانانو ته راوستله او بدبختي همدا وه چې په نظام کې د ده په وخت کې نه ده روسان را شامل شو او په پوځ کې روزنه پیل کړله هماغه روسانو په ملاتړ باندې نظام نه ده آخر داسې شو چې نسکور شو هیواد خرس خرس شو دویمه نه ده تاریخ ته چې وګورو چې اوسنۍ اردو دا شل کلنه نه د امریکا په لاس جوړه شوې یوه وجه یې دا وه چې د خپل کور نه دفاع نه شو کولی دیوالونه یې تو کړی لاړه زه وایم چې اوسنی اعتماد دا ده چې اول څوک په کور کې چې مدیریت صحیح جوړ نه کړي او خپل کور صحیح اداره نه کړي د اسلام نه ده تعریف هم دا ده چې ځان اصلاح کول کور اصلاح کول او نه ده ټولنه اصلاح کول تر څو پورې چې خپل مدیریت دی نه ده صحیح وی نیسي او پالیسي صحیح نه وي نه ده هغې پورې دا اردو نه جوړیږي راځم دې خبر ته داسې چې باید اوس اردو جوړیږي دا مشخص نسی باید نه ده ټول افغانستان کې نه ده کور په کور پوښتنه وشي د پلار تاریخ یې باید ولولو شي د نیکه تاریخ ولولو شي د غور نیکه تاریخ ولولو شي د هیواد دپاره نه ده کار کړی د دې هیواد دپاره سر ورکړی په دې هیواد یې نه ده ځان قرباني کړی که د بل هیواد دپاره یې کړی ده که د بل هیواد دپاره کړوسی هم باید دې نظام کې کار ونه کړي او که د هیواد دپاره یې کړی که مسلکي او که غیر مسلکي باید اردو کې شامل شي موږ د هر نگاه نه پوهه لرو په دې افغانستان کې موږ ضرورت چاته نه لرو موږ نه امریکا ته ضرورت لرو نه وروسته لرو نه او د سلاو د نورو شوینو نه ده تخنیکي شوینو مسوغه به لرو غوښتنه به لرو مرسته به ترې غواړو خو باید اردو زموږ باید داسې اردو جوړه شي چې هغه اعتماد ولري هیواد ته او د هیواد نه ده ټول هیواد حریم وساتي او خپل هیواد وساتي تر څو پورې چې اردو کې مسلکي خلک نه وي او د هیواد خلک نه وي خرڅوي خلک دا اردو به هماغسې اردو وي لکه دا 50 کلنه دوره چې تیره شوې ده همداسې به تر اخره پورې تیریږي زه وایم چې ټول افغانستان باید نه ده په دې باندې باید فکر وکړي یو وزیر دفاع ته ضرورت نشته چې فکر وکړي وزیر دفاع باید نه ده فکر وکړي خلکو سره او قومي خلکو سره مشورې باید وکړي نه ده په دې نظام کې داسې خلک سو کې چې هغه د دې هیواد دپاره نه ده خدمت وکړي وزیر د دفاع داسې نه چې سابسار د دې نظام په خلاف راجګیږي او دی به غواړي نه ده رئیس جمهور به نه ده په حق کوي او دی به رئیس جمهور د منځه وړي وزیر داخلې به د منځه وړي او دی به نه ده خپل نه ده وزارت کې به امر کوي چې تاسې مرشه نه باید هر تور په هر بخش کې چې هر وي که هغه ډګروال وي که رئیس ارکان وي که جنرال وي باید د ده امر ته وګوري که امر یې غیر قانوني وي د دې هیواد په خاوره باندې د دې هیواد په بربادۍ باید امر یې ونه منل شي باید هماغه ولچک شي هغه وزیر ولچک شي
ولی من هر وقت نه ده هر وقت من اردو جوړه کړی ده د خپل ځان د پاره د خپل قدرت د پاره د خپل نفع د پاره من جوړه کړی ده تر سو پوری چې د هواد د پاره جوړه نشي او د ځان د پاره به جوړ شي لکه څنګه چې 50 کال چې من ګورو در په درو زمون اردو نشه زمون نظام نشه زمون مدیریت نشه زمون اداره نشه هم دسه به در په در من پراته یو تر اخره پورې سړی مننه کوي خغلې جمعالدین ناصری او همدارنګ خغلې غلام احمد لوګر تاسو باندې پروګرام ته اړي مننه کوي د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدوم کاردون کو دا اوس مسنی خبرونه تر اتلن کې بل نه خبرونه چې بیا تاسو په درنه خدمت کې درکو تاسو په لوی متال څخه تناس بارو خوشاله او سوکاله اوسه الله مو مالش د شرق تلویزیون ټول خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او پزلو پوری خبرونه وګورئ